بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر ویورز السلام علیکم. په نننۍ ویډیو کې به موږ د لسم کلاس میتھمیټکس کې ایکسرسایز 1.2 کې ټایپ 2 کوېسچن ډسکس کوو. یعنې چې کله زموږ سره یو کوېسچن پی اف ایکس پلس بی ډیوایډډ بای پی اف ایکس از ایکول ټو سی په پام کې راشي، موږ به دا ټایپ کوېسچن څنګه سال کوو. یعنې دلته چې کوم فنکشن اف ایکس راغلی هغه په دویم ټرم کې هغه فنکشن زموږ سره پی اف ایکس به زموږ سره د دې فنکشن ریسیپروکل راغلی. دا ټایپ کوېسچن به څنګه سال کوو. خو دې نه مخکې تاسو ریکویسټ دی که تاسو زما چینل باندې په اولني ځل باندې نو پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ او د خپل ملګرو سره هم شیر کړئ. که تاسو د ویډیو خوښ راغلی د لایک کړئ او د خپل ملګرو سره شیر کړئ. سو لیټ سټارټ دی ویډیو. एक्सरसाइज 1.2 की क्वेश्चन नंबर 4 زموږ سره په ټایپ 2 باندې دی. یعنی پی اف ایکس پلس سی ډیوایډډ بای پی اف ایکس از ایکول ټو سی په فهم کې دی زموږ سره. نو کوم دې ټایپ کوېسچن ته وګورئ چې کوم فنکشن راغلی هغه فنکشن دلته په ریسیپروکل کې راغلی. اوس به دا ټایپ کوېسچن څنګه سال کوو. نو دې ته به موږ الریډي زموږ سره کوېسچن نمبر 4 دی، دا زموږ سره ګیون دی. اول به سینس ګیون دی ټو لیکو، د هغې نه فس به بیا دغه کوېسچن ولیکو. اوس دا په دوه طریقو باندې کېږي، خو د غوڼو نه اسان طریقه دی equation څنګه ته به equation نمبر 1 وایو. اوس به سپوزیشن وکړو، موږ چې لیټر د x پلس 2 ته به موږ وایو دې ته به equation نمبر 2 بیا وایو. نو دینه equation 1 become equation 1 بیا زموږ څنګه راشي. دلته به سمپل څه چلو x پلس 2 په ځای به y ولګو، دا به زموږ y راشي ماینس 1 اوور y به راشي او از ایکول ټو 3 اوور 2 به په خپل ځای باندې راشي. اوس به موږ څه واخلو، دلته موږ LCM به واخلو. دلته په ډینامینیټر کې لیفټ هینډ سایډ کې 1 دی او په دویم ټرم کې زموږ سره په ډینامینیټر کې زموږ سره y دی، دې دوه LCM سره راغی زموږ سره y راغی. اوس چې کله y راولو په 1 یې ډیوایډ کړو y به راشي، y چې د y سره ضرب وکړو نو y سکویر به زموږ سره راشي. بیا ماینس y چې راولو او په y ډیوایډ کړو 1 به راشي، 1 چې د 1 سره ضرب وکړو نو 1 به زموږ سره راشي. رایټ هینډ سایډ ته به زموږ سره 3 اوور 2 راشي. اوس به کراس ملټیپلیکیشن ورکوم، یعنی y سکویر ماینس 1 سره به 2 ملټیپلایډ شي او د 3 سره به y ملټیپلایډ شي. نو زموږ سره به څنګه راشي، 2 به د چا سره ملټیپلایډ شي، د y سکویر ماینس 1 سره، او دغه شانته به زموږ سره 3 د چا سره ملټیپلایډ شي، د y سره ملټیپلایډ. نیکسټ به زموږ 2 چې د y سکویر سره ملټیپلای شي نو 2y سکویر به راشي او د 1 سره چې ملټیپلای شي 2 به راشي او لیفټ هینډ سایډ رایټ هینډ سایډ کې به زموږ سره 3y راشي. 3y به راشي. اوس به دا په سټنډرډ فارم کې ولیکو، دا پلس 3y دا چې لیفټ هینډ سایډ راوړو دا نه به څه شي ماینس 3y به زموږ سره به راشي 2y سکویر، دا پلس 3y دی، دا چې کله لیفټ هینډ سایډ ته راشف کو نو دې نه به سره شي ماینس 3y به زموږ سره راشي او ماینس 2 از ایکول ټو 0 په خپل ځای باندې راشي. اوس دا زموږ سره کوادریټیک ایکویشن دی. نو موږ د کوادریټیک ایکویشن په درې طریقو باندې سال کول د کلو چې موږ د کوادریټیک ایکویشن څنګه تاسو دا موږ فیکټرایزیشن باندې سال کو. ټول نه مخکې اسان طریقه فیکټرایزیشن دی. نو 2 به راوالو او د 2 سره ماینس 2 سره ملټیپلای کړو، چې کله 2 راوالو او د ماینس 2 سره ملټیپلای کړو دا به ماینس 4 راشي. اوس به ماینس 4 په دوه ځای فیکټر کې ډیوایډ کوم چې د ایډیشن نه سره شي ماینس 3 راشي او د ملټیپلیکیشن نه پلس 4 راشي. نو هغه ماینس 4 د دوه ځای انسو کې که زه ولیکم ماینس 4 او پلس 1 ولیکم نو دا دوه چې کله زه ملټیپلای کړم ماینس 4 راځي او چې اډ کوم ماینس 3 راځي. نو به دې نه پس به څه چلو کو دا 2y سکویر په خپل ځای باندې ولیکو، به سمپل دې سره y ولیکو. نو اولنی ټرم به زموږ سره شي ماینس 4y به راشي او دویم ټرم به زموږ سره شي پلس y به راشي. دې به سمپل y ملټیپلای کو او ماینس 2 از ایکول ټو 0 به زموږ سره شي. اوس به دې نه پس به دې دوانو کې زموږ سره 2y کامن دی او دلته زموږ سره پلس 1 کامن دی. دې نه به 2y کامن واخلو، زموږ سره به سره شي y ماینس 2 به زموږ سره شي. دلته چې پلس 1 کامن ولم زما سره به سره شي y ماینس 2 به زموږ سره شي از ایکول ټو 0 به راشي. اگین کوم ګورو په دې کې کامن سره
y minus 2 پکې اگین کامن دی y minus 2 دلته هم دی او دې ځای کې هم دی دلته به زموږ څه پاتې شي 2y به پاتې شي او دې بل ځای کې زموږ څه +1 پاتې شي is equal to 0 به راشي اوس د دې مطلب دوه انسو پراډکټ کله 0 برابر شي یا یو د 0 برابر شي یا بل د 0 برابر شي نه پس موږ څه ولیکو چې either y minus 2 is equal to 0 or 2y plus 1 is equal to 0 دلته به د y ویلو زموږ سره شي 2 او دلته به د y ویلو زموږ سره شي minus 1 divided by 2 سیمپل ته +1 دی رائټ هاند سایډ ته چې شیپ شي نو -1 به راشي بیا به دوه طرفونه په څه باندې ډیوایډ کو په 2 به ډیوایډ کو زموږ سره -1 او 2 راشي اوس به دا ویلو راوالو په ایکویشن نمبر 1 کې به پوټ کو ایکویشن 1 زموږ سره سب پوټه دینه پس بس چل کو پوټه y is equal to د y اولنی ویلو زوم سره سره غلی او 2 راغله دغه برابرلو په ایکویشن 1 کې به پوټ کو پوټ y is equal to 2 and equation 1 equation 1 sorry equation 2 کې به پوټ کو equation 2 زوم سره x plus 2 is equal to y نو y په ځای به څه ولګو 2 به ولګو نو دا 2 د دې 2 سره کینسل اوټ شو ځکه دوه نو ساين یو شان تر دینه بس x ویلو سره دلته زموږ سره 0 رااله نیکسټ بس پوټ کو پوټ y is equal to -1 over 2 in equation 2 اوس به پکې د y په ځای څه پوټ کو -1 over 2 په زموږ سره x plus 2 او د y په ځای به سره شي -1 over 2 دا به رائټ هاند سایډ ته شیپ کو زموږ سره به راشي -2 + 1 دی چې رائټ هاند سایډ ته نو -1 راځي او -1 over 2 دا به سمپلیفای کو 2 ویل سیم شو 2 چې راولو په 1 ډیوایډ کو نو 2 به راشي او 2 چې د -2 سره ضرب شي نو -4 به راشي بیا -1 ډیوایډ بای 2 د شکل سمپلیفای کو زموږ سره به راشي -5 divided by 2 نو زموږ سره سولوشن سیټ د څه برابر شو یو ویلو زموږ سره 0 رااله د x او بل ویلو زموږ سره رااله -5 over 2 زموږ سره رااله اوس راځو کوېسچن نمبر 5 لراځو نو اول به ولیکو سولوشن بیا به ولیکو سنس given data د given date نه پس زموږ سره کوم کوېسچن نمبر 2 دغه څنګه د x minus 4 over x is equal to 2 نو دا و زموږ سره ټای اوس دلته ګور زموږ سره فنکشن x زموږ سره سره p of x په ځای زموږ سره راغلی سمپل x راغلی اوس هغه په دویم ټر کې ریسیپروکل شوی دی دا زموږ سره ټایپ 2 راغی اوس دلته کدا ز په y باندې ریپلیس کوم او ریپلیس نه کوم دا ستون کې دلته سمپلیفیکیشن دا کوېسچن سمپل فارم کې دا اندازه په y نه ریپلیس کوم دا ز په ډایرکټ د سال کوم نو دوه دلته به سواله مې السیم به والا لیفت هاند سایډ ته x او د 1 السیم زوم سره راغی x السیم راغی x چې راولم په 1 ډیوایډ کوم نو x براشي x چې x ضرب خو نو څه براشي x سکوير براشي بیا ماینس x چې راولم په x ډیوایډ کوم 1 براشي 1 چې د 4 سم ملټیپلیکیشن 4 براشي او رائټ هاند سایډ کې به زموږ سره 2 راشي اوس دې 2 د لاندې هم زموږ سره روان دي اوس به کراس ملټیپلیکیشن ورکم چې کراس ملټیپلیکیشن ورکم نو د x سکوير 1 به چا سم ملټیپلایډ شي د x سکوير minus 4 سوا ملټیپلایډ شي او 2 بچا سره ملټیپلایډ شي د x سوا ملټیپلایډ شي نو به دا سمپلیفای کو نو x سکوير minus 4 او دلته به 2x راشي پلس 2x د چې لیفت هاند سایډ ته راوړي نو minus 2x به شي نو څه به راشي x سکوير minus 2x minus 4 is equal to 0 کوادریک فارمولا به وکړو کوادریک فارمولا ټول نه سمپل ده نو دلته به دلته کوم وګورو هیر A په ځای زموږ سره 1 دی د B په ځای زموږ سره -2 دی and C په ځای زموږ سره سره -4 دی ولې چې ځکه زما سره سټنډرډ فارم او کوادریک ایکویشن ax سکوير + bx + c = 0 په پام کې نو دلته د ax سکوير کوفیشن a دی نو د a ویلو سره ل 1 رااله او دلته زموږ سره د x سکوير کوفیشن 1 دی خا دلته د x کوفیشن زموږ سره b دی او دلته د x کوفیشن زموږ سره -2 د b ویلو 1 دی او دا شان کانستانټ زموږ سره -4 به کوادریک فارمولا ولیکو نو موږ ته پته چې کوادریک فارمولا سره x = -b + -b² - 4ac
او هول ډیوایډ بای 2a. اوس په کې ویلو فوټ کو نو ماینس په خپل ځای راشي د بی ویلو زموږ سره سو ماینس 4 و زموږ سره سوري ماینس 2 و زموږ سره او د سی ویلو ماینس 4 ده نو د بی ویلو زموږ سره ماینس 2 رااله بیا پلس ماینس ماینس 2 سکویر ماینس 4 a ویلو زموږ سره 1 ده او د سی ویلو زموږ سره ماینس 4 ده او 2 ملټیپلایډ بای 1 به زموږ سره x ویلو زموږ سره 2 رااله بیا پلس ماینس سوري دا زموږ سره پلس 2 دی 2 سکویر نه 4 راځي او ماینس د مینس نه پلس راځي دی نه به څه راشي 4 4 are 16 او هول ډیوایډډ بای 2 او x ویل به زموږ سره شي 2 پلس ماینس دی نه به راشي 20 او divided by 2 اوس دا زه 4 کراس 5 لیکلی شم دا 20 نو x ویلو به نیکس زموږ سره څنګه راشي 2 پلس ماینس 4 کراس 5 به راشي او هول ډیوایډ بای 2 نو د x ویلو زموږ سره سره له دلته به اوس د سکویر روټ به پر 4 باندې هم اپلای شي پر 5 به هم اپلای شي نو 4 چې اپلای شي نو د 4 انډر روټ زموږ سره د پلس 2 برابري دلته به 2 او بیا پلس ماینس دلته به 2 راشي او انډر روټ اوس په 5 به هم شي نو 5 چون کنډ روټ نوځي دا په خپل ځای باندې شي ډیوایډ بای 2 دلته چې زه بره 2 کامن واخلم نو زما سره به څه به شي 1 پلس ماینس انډر روټ 5 به راشي او divided by 2 دا به دې سره کینسل اوټ شي نو x ویلو زموږ سره را 1 پلس ماینس انډر روټ 5 نو سولوشن سیټ زما سره څه برابر راغی یو 1 پلس انډر روټ 5 او بل زموږ سره 1 ماینس انډر روټ اوس راځو کوېسچن نمبر 6 لا نو کوېسچن نمبر 6 زموږ سره څه برابر x plus 2 divided by x minus 2 minus x minus 2 divided by x plus 2 is equal to 5 over 7 دلته چې زموږ سره کم فنکشن اف x راغلی هغه دلته زموږ سره په ریسیپروکل کې دی موږ به سپوزیشن ومو چې لیټه y is equal to x plus 2 divided by x minus 2 نو دینه چې کله زه وای دې ته یم زه به د دې ریسیپروکل ولم نو دې الریډي وای نه لاندې 1 دی دا به څه برابر شي 1 اوور وای به برابر شي د x minus 2 divided by x plus 2 دا به هم ریسیپروکل شي نو دینه دې ته به اکویشن نمبر 2 ویم او دین اکویشن 1 become equation 1 به بیا زموږ سره داسې راشي په ځای به y راشي minus 1 over y او right hand side ته 5 over 6 راشي اوس به left hand side ته LCM واخلو نو y د دې LCM شو نو y چې راولو په 1 ډیوایډ کو y به راشي y چې د y سره ملټیپلای شي y سکویر راشي minus 1 به راشي هلته به 5 over 6 راشي اوس به کراس ملټیپلیکیشن ورکو چې کله کراس ملټیپلیکیشن ورکو نو 6 به د چا سره ملټیپلایډ شي 6 به د y سکویر ماینس y square minus 1 سره ملټیپلایډ شي او دغه شانته به 5 به د y سره ملټیپلایډ شي نو 5 ملټیپلایډ بای y به زموږ سره شي اوس به دا لږ سمپلیفای کو چې کله دا سمپلیفای کو نو زموږ سره به سره شي 6y سکویر minus 6 به زموږ سره شي دلته به 5y راشي نیکس به زموږ سره راشي دا پلس 5y چې دی خو راوړو دا به زموږ سره ماینس 5 به زموږ سره 6y سکویر راشي بیا minus 5y minus 6 is equal to 0 به زموږ سره شي اوس دا الریډي په فیکټرایزیشن به وګورو چې په فیکټرایزیشن باندې کیږي که نه کیږي نو دا دواړه ملټیپلایډ کړم 6 چې د ماینس 6 سره ملټیپلای دا به ماینس 36 راشي آی زه ماینس 36 په دولسي فیکټر کې لیکلی شم چې د ایډیشن نه ماینس 5 راشي او د ملټیپلیکیشن نه ماینس 36 راشي نو بالکل لیکلی شو که زه یو ماینس 9 واخلم او بل پلس 4 واخلم و چې کله دا دواړه ایډ کوم نو زموږ سره به څه راشي ماینس 5 به راشي و چې ملټیپلایډ کوم نو څه به راشي ماینس 36 به راشي نو به سمپل د دې سره وای ملټیپلایډ کوم دا په 5 وای باندې ریپلیس کوم
نو زموږ سره به 6y سکویر دې سره به ول به راشي minus 9y بیا به راشي plus 4y او minus 6 is equal to 0 به راشي. اوس په دې دوانو کې کامن زموږ سره څه دي؟ کامن زموږ سره 3y په دې کې کامن دی چې کله 3y زه کامن والم زما سره به 2y minus 3 پاتې شي او په یو بل کې زموږ سره 2 کامن دی نو زموږ سره به 2y minus 3 به زموږ سره پاتې شي is equal to 0. اګین په دې دوانو کې زموږ سره کامن څه دی؟ 2y minus 3 په کې اګین کامن دی زموږ سره راغی 3y plus 2 is equal to 0 راغی. ها اوس به یا ایدر دا د 0 برابر شو یا دا 0 برابر شو نو ایدر به ولیکو زموږ سره 2y minus 3 is equal to 0 or 3y plus 2 is equal to 0 برابر شو. دلته y د څه برابر شو؟ دا پلس ماینس چې له رائټ هند سایډ ته وایي نو پلس 3 به شي بیا په 2 ډیوایډډ کو نو سبا 3 over 2 راشي. دلته به زموږ سره y ویلو سره شي minus 2 over 3 به زموږ سره شي. اوس به دا ویلو راوالم په ایکویشن نمبر 2 کې به پوټ کوم نو پوټ y is equal to اول به کې plus 3 over 2 پوټ کوم 3 over 2 in equation 1 نو equation 2 کومه د y په ځای په کې دا ویلو ولګوم نو x plus 2 divided by x minus 2 is equal to 3 over 2. اوس به کراس ملټیپلیکیشن ورکوم زموږ سره به چې کله کراس ملټیپلیکیشن زه ورکم زما سره بیا څنګه راشي 3 به د چا سره ملټیپلای شي د x minus 2 سره او 2 به چا سره ملټیپلای د x plus 2 سره دینه به راشي 3x minus 6 او دلته به راشي 2x plus 4. اوس به دا سمپلیفای کو 3x په دې به لیفټ هند سایډ ته پاتې شي د minus 6 دا به خو چې ووري دا به زموږ سره شي plus 6 به راشي زموږ سره او دلته plus 4 په خپل ځای باندې پاتې شو او دا minus plus 2 چې لیفټ هند سایډ راوړي نو minus 2x به راشي. دلته به زموږ سره شي x او دلته به زموږ سره شي 10 نو x ویلو سره له 10 رااله. اوس به کې فوټ y is equal to minus 2 over 3 in equation 2 کې به فوټ کو زوم سره براشي x plus 2 divided by x minus 2 او رائټ هند سایډ ته زوم سره minus 2 over 3 راشي. اوس به دا سمپلیفای کو کراس ملټیپلیکیشن به ورکو نو زموږ سره به 3 minus 2 به چا سره ملټیپلای شي دا به ملټیپلای شي د x minus 2 سره او 3 به چا سره ملټیپلای به د x plus 2 سره ملټیپلای شي دی به راشي minus 2x plus 4 ځکه چې مایز نه پلس راځي دلته به راشي 3x او plus 6 به زموږ سره راشي. اوس به دا لیفټ هند سایډ راوړو نو minus 2x دی minus 2x په خپل ځای دا چې لیفټ هند سایډ راوړو minus 3x به راشي plus 6 په خپل ځای plus 4 چې رائټ هند سایډ ته راوړو نو minus 4 به راشي دینه به minus 5x راشي او دلته به 2 راشي دوه ټاته په minus باندې ډیوایډ minus 5 باندې ډیوایډ کوم minus 2 over 5 راشي. زموږ سره سولوشن سیټ د څه برابر شو دا د 10 او د minus 2 over 5 برابر شو. Thank you so much for watching the video.